که چېرته تاسې یوټیوب چینل لرئ او ستاسو چینل یا ویډیوګانې په رینکینګ کې نه راځي یا تاسو چاته خپل د چینل نوم وایي چې دا زما چینل دی سبسکرایب یې کړه خو هغه یوټیوب ته ځي که هر څه یې سرچوي نو ستاسو چینل ورته په سرچ کې نه راځي یا ستاسو هغه ویډیو ورته په سرچ کې نه راځي. نننی بحث مو په همدې باره کې دی چې تاسو څنګه کولی شئ چې خپل چینل رینکینګ ته بوځئ. نو دې دپاره لومړی خبره دا ده چې دې ټول ته SEO وایي. تاسو باید د خپل یوټیوب چینل SEO سمه په ترتیب سره برابره کړئ. SEO د یوټیوب داسې یو بخش دی که چېرته تاسو خپل د چینل SEO سمه برابره نه کړئ نو ستاسو چینل به ورسره هیڅ کله رینکینګ ته لاړ نه شي. ستاسو ویډیوګانو به هیڅ کله وایرل نه شي ورسره. وایرل په دې معنا چې چاته به مخکې نه شي، مشهوري به نه شي په یوټیوب کې، خلکو ته به مخکې نه شي، امپریشن به یې جګ نه وي. د دې لپاره به لومړی که غواړئ چې تاسو خپل چینل رینکینګ ته بوځئ SEO به یې برابره کوئ، صحیح ټیګ به ورکوئ، صحیح کیورډ به ورته ورکوئ خپل چینل ته. ستاسو چینل چې څه په باره کې دی په SEO کې به اول د خپل چینل نوم ولیکئ. اول مهم کار چې دی په SEO کې تاسو باید د خپل د چینل نوم ولیکئ. نور لاندې تاسو څه باره کې ویډیوګانې جوړوئ هغه ولیکئ. مثلا که فیسبوک باره کې جوړوئ فیسبوک ویډیو، واتساپ ویډیو، انسټاګرام ویډیو، ټیک ټاک ویډیو یا که تفریحي ویډیوګانې جوړوئ د چکر کیورډ یې ورکوئ ورته، د انټرټینمنټ ټیګونه ورکوئ. که د خبرونو چینل مې وي د خبرونو ټیګ ورکوئ ورته. د هر څه باره کې چې تاسو ویډیوګانې جوړوئ د چینل په کیورډ کې ورته ټیګ ورکوئ. د ویډیو په ټیکس کې نه، د چینل په ټیکس کې ورته تاسو دا کیورډ ورکوئ ورته. په دې کې بله مهمه خبره دا ده یو یوټیوبر وایي چې زه ډېره بهترینه په ډېره ښه کوالټۍ کې ویډیو جوړوم اما وایرل کیږي نه، چاته مخکې کیږي نه. نو د دې عمده مشکل څه شی دی چې تاسو ټایټل ورته صحیح نه وهئ. ټایټل تاسو ډېر یو اوږد ټایټل ورته تاسو وهئ. داسې هېڅ کله مه کوئ. همیشه کوشش وکئ که غواړئ چې ویډیوګانې مو ورسره وایرل ته لاړې شي نو تاسو د خپل ویډیو دپاره ټایټل ډېر مختصر ډېر وړوکی ووهئ. مختصر ټایټل هم چې ووهه بیا یو سلش ورکوئ ورته. سلش هم چې ورکړه هغې نه بعد که هر څه لیکئ توضیحات په لنډو الفاظو مختصرو الفاظو ولیکئ. په دې کې مهمه خبره بله د ډسکرپشن ده. ستاسو ویډیو چې د هر څه په باره کې وي لاندې په ډسکرپشن کې ورته معلومات ولیکئ چې دا ویډیو ما د مثال د یوټیوب په باره کې جوړه کړې ده چې د یوټیوب ویډیو ورسره څنګه وایرل کیږي یا د یوټیوب SEO څنګه کیږي، د یوټیوب ټیکس څنګه ورکول کیږي. داسې ولیکئ. او بل هیڅ کله کوشش مه کوئ چې خپل یوټیوب ویډیو ته ډېر زیات هیشټیګ ورکئ. که هیشټیګ ورکوئ کوشش وکئ چې د 15 ترمنځ هیشټیګ ورکئ. هیشټیګ هم اول لنډ هیشټیګ ووهئ. مثلا ویډیو د یوټیوب باره کې ده هیش یوټیوب ویډیو، هغې پسې نو که تاسو 15 هیشټیګه واړه ورته ووال نو د هغې نه بعد 15 هیشټیګه تاسو ورته اوږده هیشټیګ ووهئ. یعنې هیشټیګونه هم لږ ورته داسې اوږده کوئ. اول لنډ هیشټیګونه بیا اوږده هیشټیګونه ورته ووهئ. یعنې الفاظ یې ورته اوږده کوئ. د دې پسې بله خبره دا ده ستاسو ویډیو چې د هر څه په باره کې وي کټګوري ورته د هماغې ویډیو وټاکئ. مثلا ستاسو ویډیو د یوټیوب په باره کې ده نو تاسو به خامخا ورته ټیګ ورته وبخئ، کټګوري به ورته د ساینس اینډ ټیکنالوژي وهئ. او د ډېره عمده خبره چې ده باید ستاسو د ویډیو ټیګس ډېر مکمل ټیګز وي. ویډیو هم چې کله جګه کړه حتما کوشش وکئ چې ویډیو ته هم صحیح ټیګز ورکئ. اول یې په غټو حروفو ولیکئ، بیا په واړو حروفو ولیکئ. په هره ژبه چې لیکئ نو مثلا پښتو ویډیو جوړوئ ولې په انګلیش کې ولیکئ. انګلیش کې هم چې ولیکل ورلاندې په پښتو کې ولیکئ. او د ویډیو په ټیګز کې اول باید د خپل چینل نوم ولیکئ ځکه دې سره ستاسو ویډیو رینکینګ ته ځي. نو دا معلومات چې ما د یوټیوب چینل د SEO او د چینل د رینکینګ په باره کې تاسو ته وړاندې کړ. تر بلې معلوماتي ویډیو پورې چې زه مجتبی هاشمي ستاسو په خدمت کې حاضرېږم. ښه وخت ښې چارې.